تناسي وانت بسلاشة دقة دي دقة دي بيولا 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 ربنا يزالك سكي انا كده سكي خدية دي غركة هلا كيف ابراهيم بخير راج لك اللي رالي قول انجلو خبرنكو كنا تتقورا ابراهيم دا جسي بدي وسر بلاروي ولی ما دا حج دا سر پارا کرده ده تما تا ابراهیم وی نن خود ابراهیم وی او که با دیگر دی ابراهیم وی ده او کنا نگواری خواب ده ننی زبی در سخ خواب کیگم اگه که ابراهیم رو را ما را تصویری دی نور برا تصویری هیا خود را لگیا کلا خود ایدی بنیا دو باسا دو تاری خیال لی دو نم دا پارا چوکی بیا پا اون مانی بدماشانی خرسای زمانا السلام علیکم وعلیکم السلام ابراهیم بخیر یو دونه سلی جوس راکا خجی اجی بخلق یار بس دنم د پار باجو کی والا کاپی مړه کی نه غلط سری بس یو په بازار نسوار راکا مړه جی سیب زمونږه پیسې راکې بازار بنیو کولاوی بنیو کولاوی بنیو کولاوی زمونږه تاسو ته کاته دي مړه تا خو دې پیسو نه سمه د کشمیر مسله جوړه کړه پیسې راکو پیسې راکو پیسې راکو پیسې راکو ته راوړه زما کاته راوړه چې دا کاته لیسته غوسه کړم مړه پیسې د دې سره خو لا تا چې سیب نه دی لیکلی دا ولې وروره تا باندې زما دا خبره اړو اثر نه کوي تا خو موږ په دې چې سیب دا مازه په دې ویډیو را وښته خو دا دې ولې کته